بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم. څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په ټول ملک کې د ایڈلټ کووډ 19 ویکسینیشن نن سٹارټ شوی دی. په دغه سلسله کې په ډسټرکټ هیډ کوارټر اسپتال نوخار کې هم دا تقریب اوس شروع کېدو کې دی لږ سات کې. په ټرایل بیسس باندې زمونږ درې ډاکټران دي، هغې ته به مونږ ویکسین لګوو او بیا د هغې نه پس به هر ورځ زموږ چې کم 30-30 ډاکټران دي هغې ته به دا ویکسین لګي. د حکومت د فیصلې مطابق دا ویکسینس چې دي دا به لومبې فرنټ لاین هیلتھ ورکرس ته لګي، او د هغې وجه دا ده چې د فرنټ لاین هیلتھ ورکرس چې دي هغوی د کورونا مریضانو سره ډایرکټ په رابطه کې وي. نو په دې سلسله کې زمونږ ټول ټیم تیار دی. زما چې دې لپاره کم کوآرډینیټ فوکل پرسن دی ډاکټر افضال، اما سره ولاړ دی. زمونږ چې کم سټاف نرس ټرینډ ده هغه هم ولاړ دی. ای پی آی چې کم ټرینډ کس دی هغه هم ولاړ دی. او چاته چې به ویکسینیشن کیږي درس دپاره دی. بیا به چې کم خلکو شپېتو 15 خل کالو نه عمر سیوا دی هغې دپاره به راځي. د هغې به دک کسی پراپر رجسٹریشن کیږي، هغې له به بیا یو میسج راځي، هغې ته به پای کې لیکلي چې ته پلانکی اسپتال ته لاړ شه، هلته ستا په پلانکی سینټر کې به ته ستا ویکسینیشن کوي، به خپل کوډ راوړي دلته مونږ ته به ښیي، یا بیا قاضی کمپلیکس ته ښیي، یا چې نورو ضلعو کې چته چې دا اسپتالونه هغې سره نامینیټ دي هلته به راځي او هغې ته به خپل ویکسینیشن کیږي. او دا یو پروسیس دی، دا به وخلي ود د پسیج آف ټایم به دا پوره کیږي. اصل کې داسې کار دی چې دا خو یو نوی ویکسین دی، بل د ویکسین خپل ماینر سایډ افیکټس وي. نو مونږ ته پکار دي چې مونږ د هغې آفټر افیکټس چې کم سایډ افیکټس کیدی شي چې هغې ته هم سړی تیار وي، لکه چا باندې تبه راشي، چا باندې شیورنګ راشي، بل سوشي. نو دا تاسو چې دلته کې سونه اکویپمنټس ګوره، زمونږ ایمرجنسی کیټ چې دی اے ایف آی کیټ دی ته وي دا اویلیبل دی. نور زمونږ چې سونه ایمرجنسی مطلب هر قسم ایمرجنسی ډلکولو لپاره چې کم اکویپمنټس مونږ ته په دې سینټر کې پکار دي، نو هغه تاسو دی خولی شي چې هغه دلته اویلیبل دی. الله تعالی نه دا دعا ده چې دا مهم شي دا په کامیابی سره سرته ورسیږي.